وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعاګانو او د اذکارو په دې مبارکه سلسله کې د الله رب العزت په توفیق سره نن زموږ 15 درس دی، او موږ هغه اذکار او دعاګانې بیانولې چې هغه د خوب سره تعلق ساتي. نو د خوب نه د خوب په وخت کې د ویده کېدو په وخت کې اذکار او دعاګانې هغه بیان شوي، بیا هغه ذکر او دعا بیان شوی وه چې هغه ویلی کېږي په هغه وخت کې چې کله داسې خوب ویني چې هغه ستا خوښ نه وي یا په خوب کې ویریږي هغې دلاسه. دا آخرنۍ خبره شوې وه. ورسره دا تفصیل هم بیان شوی وه چې کله ښه خوب ویني نو څه به کوې، او چې کله بد خوب ویني نو بیا به کوم کارونه کوې او څه به وی، د هغې هم وضاحت شوی وه. اوس د هغې نه بعد وی مؤلف وی په شپه کې د خوب نه د راویښېدو په وخت اذکار، شپه کې د خوب نه د راویښېدو په وخت اذکار، یعنې سړی ودري او د شپې په منځ کې راپاسېد. نو چې راپاسېدو دی به څه وي؟ ګوره دا دلیل دی په دې خبره باندې، یعنې اوس ګوره د دغه ټیم دپاره هم اذکار شته. دلیل لی په دې خبره باندې چې شریعت دا خبره زموږ نه غواړي چې زموږ د ژبه دې هر وخت د الله په ذکر لمدی. که هغه ته ویښې، که هغه ته د خوب نه دغه ټیم کې راپاسېدی، او که هغه ته ویریدی په خوب کې، او که هغه ته اسې راپاسېدی منځ کې او بیا ویده کېږي، د هر ځای خپل اذکار او دعاګانې راغلي، او دې سره ژوند چې دی هغه برکتي، او د دې سره د الله ربالعزت د طرف نه رحمتونه په بنده باندې راورېږي، او معمولی اجر په الله نه ورکوي. ډېرو اذکارو دعاګانو باره کې تاسو واورېدو چې الله په ناشنا بې حساب اجر ورکوي. اوس دې اورني ذکر او دعا ته ګوره چې په دې الله څه اجر ورکوي. او دا ډېر اسان اذکار دي او دعاګانې دي، خو هغه چا دپاره چې څوک یادوي او الله ورته توفیق ورکوي. چې نه یادوي هغه ته دا سوره فاتحه هم ګرانه ده. دا سوره فاتحه هم نشي ویلی صحیح، چې شوق یې نه وي نو هغه د مانځه دپاره سوره فاتحه نشي برابرولی. پاتې له مسنون اذکار او دعاګانې، دا خو مسنون دي، لازم خو نه وي د دې ویل. دا اولنی ذکر یې چې راوړی دی یا دعا، دا حدیث امام بخاري، امام ترمذی، امام ابو داود راوړی دی. عباد بن صامت رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، من تعار من الليل، سوک چې د شپې راپاسي، یو سړی ودرې او د خوب نه منځ کې راپاسېد، فقال، او دا ذکر یې وی، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. دا أذكار دي زمان دا ما شمانا وتم يادي، ما شمانا وتم دا دير يادي، دا الحمد لله سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة، يعني کم داسې هغه ګران ذکر دی او د قرآن سپاره پوره یادول دي. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله سبحان الله لا اله الا الله الله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله. ثم قال او بيوي، اللهم اغفر لي، يلا موبخ، او دعا، یاد اللهم اغفر لنا لوزان لنور دعاګانې وغواړي چې څه په زړه کې هغه وغواړي. او لازم نه چې اللهم اغفر لي وي،
اللهم اغفر لنا وي بلد ويا لا د قبر د عذاب نه بچکه مثال پختو کی یا الله زما مور پلارو به یا الله ما وبه یا الله رزق می پراخه یا قرض می ختم استجیب له الله بولد دعا لازم قبله دا معمولی اجر دیگه هر یو راماتی وی یاره بس مسلی دی او دکا دا بسکو دا نو دا حل کیدو لا رشتی خو چې سو خو په عملو کی گن کم شپو ترا پاسی دلی دیسی او دا ذکر دی کٹ کی ویلی دا بید اللہ تلا سجد کلی بیا تو ہوئے کنی جستا دا مسلی حل کی گیو کنی حل کی سہر ما خان پا مخلوقاتو پسی سڑے منڈی وی پا پلانی و پا علانی پسی روانی و ہر یو تا پر یادو نکی مسلی بستا دا کم زین حل شی مسلی بستا دا آغ زین حل شی جستا و پی گمان امنی چکل استاد اللہ سر رابطہ مضبوطی و اذکار و دعاگانی وی و رب الكعبه بدیت قسم خورم چی تب خبروم نشی چستا دا مسئلی اللہ دا کم زین حل کی اللہ بدا مخلوقات مسخر کستا دا پارا ناشنا لاری بطال پیدا کی دا غمون دا مصیبتون دا وطو دا دنیا دا خوشالیان و نعمتون بطال درکی او ظاہر ہے که بطا سر سنی یعنی عجیب دا دا ازی چیم چستا با گمان نی گمان کرنی چی کل سلی سر ظاہری اسباب آگا نی اسی سڑے مالدار دے تجارتونے دی بلشے دے بلشے اوزر دے بل مقامی دے وہ خبر ہے یہ سڑے چی آگا نو اوزر دمر دنیا شتی نو دمر مال شتی آگا دا خوشحالو جون بتیرے دا آگا مسئلے حل کی گی دا آگا مصیبتون نوزی پوشی چی دا عرش والا سر رابطہ مضبوط ہے او عرش والا تدی زورت نشتی چی یو سڑی لبا مال ورکی دا دپ ملکیت کی نو بیابی دا غم نو باسی نا پا بل طریقہ پا بل طریقہ پا بل طریقہ ام دا غم او دا مصیبت نویستیش دا خو انسان دے چی توس انسان تا چی ما سر مرست ہو که یعنی مالی مسئلہ تا دے بتالا مال در کئی نو تا سر مرست کی یہ دا مرست پا بل طریقہ نکی رب العالمین تا دی زورت نشتی چی لازم بتالا دا مال ستا پا ملکیت کی درکی دا مخلوق برا تا مسخر کی تبا دی خبر امنی او چی کرا سرے دا اللہ سر رابطہ ساتھی او چی دے مخلوقاتو پر سی منڈی ہوئے سار ما خام نوم تا قشام بگر سی مخلوقاتو پسی سرے الازی دا اسبابو پا درجہ کی پسی زی ورستو دا رابطے دا اللہ سرہ اور اللہ تخبر خبر ہوگی نو بیزان لکھ پیلاس ہوئی سلار لٹی نو علت اللہ تیویلی دی وسلار لٹی دا اسبابو پا درجہ کی رب العالمین ہوتا دا اسباب آسان کی نو چی تا اللہ تا ندیویلی او مندی ہوئی نو اللہ تا دیویلی نی تا خواگا تا پریاد ندیکڑے تا خواگا نسو اختری نی او دا اسباب جوڑون کے پا اسبابو کی اثر اچون کے دا دا اللہ کار دی نو تا دا کم جینا پا اسبابو کی اثر رہو لی تا بگا اثر اچھو لیشی او تا اسباب زان لجوڑو لیشی چلانی بوختی لی تا کم اقل تو بودی یعنی توس دیو سلی خوالا ہو رہ لی چیز اما دا پلانی مسئلہ دا دیکی ما سر مندو ہوگا آر قسم مندی مالی او غیر مالی دا سڑے دا آغا وقت پوری تا سر مندی نیشی والی چیزو پوری اللہ را دا بزرکی نیا چوی چیز دا سر مندو دا آغا وقت پوری تا سر مندن ہوئی نسنگ تا پا دا پوری خط بغیر دین جتا اللہ تا ہوئی اول خواہ کہا رب تو ہے کہ کم رب پلاس کی چلا پا گوتو کی دا ظلوم دا انسان آنو جی اول خواہ کہا تو ہوا ہے نا غبر دا مخلوق مسخر کی او حدیث کی رازی چی کلا دا اللہ سو خوخشی نو اللہ جبریل علیہ السلام تا ہوئی وی دا پلانے زمان خوخ تا دا سر محبت کوا نا غبی دی ملائکو تا ہوئی باقی ملائکو تا چلا اللہ پلانے خوخ تا زمان خوخ تا سر محبت کوا او بیا دا زمکی والا پا سینو کی و پا زلونو کی دی سلید پار اللہ محبت ورو آجی نو دا دا اللہ کار دی خبرمی دا کولا چی دا ذکر دا پینزه سپاری پینزه سپاری پینزه کرخی دیگه پینزم ندی دریم ندی دوانیمی کرخی اوز دا دوانیمی کرخی ذکر تا اوی او تا پاکی پسی
سچی د الله نو غوښتو هغه دې وغوښتو رسول صلی الله علیه وسلم الله به درکوي. بیا واوره، فان توضا، که دا سړی اودس چاردام وکړي، دینداره سړی دی، راپاڅېد شپې د خوبه نو وایي چې یاره سې موقع ده، زه خو راپاڅېدلیم، راشي یو دوه رکاته لمونځ به وکړه. فان توضا، که دې سړی اودس چاردام وکړو، وصلى، لمونځ یې وکړو، قبلت صلاته، رب العالمین به ورته لمونځ قبلوي. قبول شوی لمونځ د چا نه دی پکار؟ تاسو سره به دشتي ستاسو لمونځونه قبول شوي دي که نه؟ هر مؤمن کوشش کوي چې زما یو دوه رکاته لمونځ دې الله زما قبول کړي، دوه رکاته، دوه. دا د مؤمن کوشش او یریږم په دقې چې یاره زما د اعمال به ګورې قبول شوي او که نه به. اوس دلته ستا دعا هم قبلېږي، لمونځ هم قبلېږي. دا ذکر چاته بغیر کتاب د کتو نه چاته یاد دی؟ ته یې ویل شي ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اغفر لي. اوكي دي بزي بلا دعاوي بل شهد يدي نا هاتوا سيد لا إله إلا الله وحده بارك الله فيك. ندار دي فزيلته ودغ ذكر ده ودغ مقام ده ودغ زيد دويم ذكر دا روايه امام ابن حبان رحمه الله روړی دي او امام نسائم روړی دي، امام بيهقي روړی دي، شيخ الباني دي حديث ته سندن ودا صحيح حديث ده. عائشة رضي الله عنها وي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تضور من الليل قال وچ کله به رسول صلی الله علیه وسلم د شپې د خوب نه راویښ شو نو دا به وي لا اله الا الله الواحد القهار، نشته حقدار د بندګۍ سوا د الله نه، الواحد یوازې دی، القهار زورور دی، رب السماوات والارض، رب د اسمانونو او د ځمکې دی، وما بینهما، او دا هغه څه چې د دې اسمانونو او ځمکې په منځ کې دی، العزيز الغفار، زورور دي، بخون كيدي. دا غودي رسان ذكر دي. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. دا برسول صلى الله عليه وسلم ويجي كلا بدا شبي رباسي بدا خوب يا كلا جي بدا خوب دا رباسي هو سي سلوي جي دا خوب ندا رباسي دو دا كما سكار جي روان دي دا غودي كسا پرخته دې منځ کې راپاڅېدو بیا اوده کېدو ارادې ده او دا نور چې کوم اذکار به راځي اوس نو هغه یو سړی راپاڅېدو په خپل دغه باندې یعنې دغه ټیم ځان ته ټاکلی او چا ته یې ویلو ما ته به آواز وکړي دلته دی په خپل راپاڅېدو نو دا ذکر دا خو اسان ذکر دی چا ته یاد دی نه لأغبل أغبل ذكر أغبل لبن غني ورسيد رداء لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار خادرين ذكر دا رواية إمام مسلم رواية عبد الله بن عباس وي أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ويوش بزد رسول صلى الله عليه وسلم سره ده شئوه ده كلا كلا ده شبيره تلو ها؟ ترور خواته تلو ده قسم سو پيري بين كده خواهد چه تبا يدي چه جوانده پلار لگلو ولارش ده رسول صلى الله عليه وسلم موزوينه تو اوبه اخو دا که کسه ده گنه نو ده لارش پیچه کرو کرو ترور کرو میمونه
هلته شپه وکړه دا د هغوی ماشومانان وګورئ تله و چې د رسول صلی الله علیه وسلم مونځ ویني نو ټوله شپه ویښ و ویده شوی نو ویده پروت و ځکه چې هلته پته وه چې رسول صلی الله علیه وسلم راپاسي د شپې مانځله نو ټوله شپه ویښ و او بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته اوبه هم کېښودې هغه په اودس چاردام وکړو روایت کې راځي چې کله راغی رسول صلی الله علیه وسلم چې کله راغی نو میمونه ته وی نام الغلیم ما ماشوم وده دی ما ته خبر نه و چې دا ویښ دی بیا راپاسي راسره یې مونځ وکړو نو وایي چې کله راپاسېدو فاستيقظ د خوب نه راپاسي فتسوک مسواک یې وو دا طریقه بله یې زده کړه مسواک مسلې مونږ بیان کړي وو عمدة الاحکام په درس کې د مسواک د استعمالولو یو مستحب او مسنون ځای هغه چې کله انسان د خوب نه راپاسي چې د خولې دا بدبو دا بدله شي دا په دې سره هم نه ځي چې سړی صاحب خوله کنګال کې اوبو ته ور واچي او کړکړو تاویږي او ویزه نه مسواک کې برکت یې مسواک خوشبو مزیداری بدبو ختموي زیړوالی ختموي ذایقه د خولې خراب وي نو هغه ورسره صحیح شي نو چې راپاسې مسواک استعمالوه بل خوا کې درسره واړه دي ښځه دي دا څومره پاک شریعت دی پاک دین دی غواړي ده چې د انسان هر وخت پاک صفایي نو صحیح دی یو سړی چې دا زما ښځه دي کیسه دي نه دا د دې کیسه دي هو سړی چې څومره صفایي دومره به درون ښکاري او ګوره سړی په خپله د خپل ځان به حفاظت کوي ځان د طهارت په خیال ساتي تا ته هر څوک دا نه وایي چې تا نه بینځي که ته په دې سوچ کې پروت یې که نه چې ما ته به څوک وایي بیا ګرځه دغه خیرن تا ته څوک وایي تا نه به خلک حیا کوي ښځه خو درته بالکل نشي ویلی بچی تا ته نشي ویلی ملګری اوس که داسې چې ورور درته کیدی شي ووایي یا یو نږدې ملګری اب هم حیا کوي چې اوس دې سړي ته څنګه ووایي موږ سره داسې ډېر شوي دي داسې بدبو به د سړي نه روانې خو اوس یالله چې اوس دته څنګه ووایو سړي له حیا ورشي نو بیا که بله څه طریقه نه وي طهارت فضایل بیان کړو چې بھئی اسلام د طهارت طرف ته ترغیب ورکړی خو دغه یار بیا هم دې ته سوچ چې اسلام ترغیب به وي چاله ورکړی نو سړی د خپل ځان په خپله خیال ساتي چېره دا ما چې دا کپړې چې ولي دي دوه درې ورځو نه د دې نه به بین نه روان زما د غاښونه چې زیړ لي دا به بد نه ښکاري بل سړي سره زه خبرې کوم د دې نه خو بین نه ځي که نه اوس د خوب راپاسې ما خوله کنګال کړي نه زه لګیا یم د پلاني والاني سره دا به څه وایي دا ښځه مې خوا کې پرته ده به څه وایي د نسوارو شوړی خوله کې پرته وي ستا د خولې نه به بین نه ځي نو سړی په خپله سوچ کوي ځان ته چې زه به څنګه دا یو فایده نو مسواک وو بیا اودس وکړو وهو یقول او دی وي ان فی خلق السماوات والارض دا آیتونه وی د سورة العمران دا آخرنی آیتونه فقرأ هؤلاء الآیات حتى ختم السورة د سورة العمران دا آخرنی آیتونه 190 نوال آخرنی پوری دا تقریبا سکم دو مخه دی دا آیتونه وی تردی چې سورة ختم کو ثم قام فصلى رکعتین نو بیا پاسېدو دو رکعت مونځ وکړو نو دا دریم ذکر شو اوس وی د خوب نه در پاسېدو اذکار او دعاګانې او د خوب نه یعنی بالکل تر پاسې پخپله او د شپې خوب پورې خبر نه ده یعنی مخکې چې تیر شو ای کې دوه خبرې وي یو خو ته د خوب نه منځ کې را پاسې دي بله دغه د شپې د خوب سره تعلق ساتي اکثر لکه د عبدالله بن عباس د روایت چې دا کوم خوب دی د شپې خوب دی خو دا روان چې کوم دی دا هر ټیم خوب نه چې تر پاسې کاغه ته د شپې راپاسې او کاغه ته د ورځې راپاسې او که هر ټیم نو اولنی ذکر او دعا عن حذیفة رضی الله عن حذیفة رضی الله عنه وی او دا روایت امام بخاری راوړی دی وی کان النبی صلی الله علیه وسلم و رسول صلی الله علیه وسلم دا اولنی ټوټه د حدیث نه حذف کړی دی اختصار د پاره کوم چې هم خبره غیر اوړي
وإذا استيقظ أو كلت ورباسر دخوبنا قال دا بيبي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور طول دا كمال صفتنا خاصة لالا ردي چه منگ رجوان دي كلو ورست دينا چه منگ مرا كليو وإليه النشور أو بيا أغتا دا مرگ نورست ورگر زيادة دي يعني دا خوبون مرگ دي نشكر دا آغا الله چه سائي منگ ترا واپس کرا أو بيا دا جون يو موقع را کرا وإليه النشور وقت ورگر زيدل دي فايدة دي سره اندي خبر تسه زورت و زورت ده ده يعني كوس واپس نشو مزر پاس دم خوي ورز واپس كي يعني نن كزه ده خوب را پاس دم دنیا ترا واپس شو يورز بزه دي دنیا نا اللہ تا واپس كي روزانا با ديسي نكي گي جتا با ده خوب نرا پاس ديسي روزانا با نكي جتا با ميشه بز دقشن او دا کیگه ورا پاسی با او دا کیگه ورا پاسی با یا با او دشه سر ورا پانسی او یا با ویخی اللہ با دمانی دا غوگت خوب راولی دا مرگ دا نو پا مخ حدیث طریقه نده لکا مزیدی و سڑه جوڑی که چه دا خوش کل جونده او دا کیگه دا شپی تیت دمکو سار لبیا تیت مزدوری کوا بیا راز بیا او دکیگا بیا پاسا بیا راز بیا او دکیگا بیا را دا طول عمر با دیسی نی نو الیه النشور یا رضب اللہ تم واپس کیگو طول دا خواستان زی کرده ما تخکاری دا غالبان خلکو تا یاد دی دی نو مرگرو کی چا تا یاد دی تا بو الحمد لله الذي احيانا بعدما اماتنا و الیه النشور دویم ذکر دا امام ترمیزی دا حدیث روڑے دے امام نسائیم روڑے دے ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بارکی خبر کیوی کلچ باگر پاسدو فیدستی قضا کلچ با دا خوب در فاسدو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا امر کو چاہتے وی چی کل یوتن دا خوب نر پاسی فلیقل نودی وی سدی وی الحمدللہ اللذی عافانی فی جسدی طول دا کمال صفتون خاص اللہ لردی اغزات تا چیز ما بدن لے عافیت ورکو عافیت راحت سکون دا طول معنی سید یعنی تا چودش شو بدن تا لیسا ملاو شو سکون دا اللہ رحمت تا گورا هر خبر دا اللہ نعمت اس کا اللہ دا خوب پا منگ نرا وستے او دا خوب نسم رو منگ ستلی کیا دی او سمر بزا منگ دا طبیعتون اگر وڑوی معمولی خوب صلی اللہ ورشی دنیا ایش چھے والا مزہ نہ ورکی نہ خوراک مزہ کئی نہ خزی خواک ایک مزہ ہی نہ بچو سرا نہ ملگرو سرا پا گم شب کی نہ بہر بازار کی نہ مزدوری کی بلکہ عبادت ہم مزہ نہ ورکی کلا خوب ورشی نو کدہ خوب نوے نو زمان دا جون بسو مگران اوشتی باز بیماران دا سی دنیا کی چاہوی لے خوب نوارزی اور غریبانان دقی کوشش کی ڈاکٹرانو بزیرازی خوص طریقہ ہوتا ندا معلوم ڈاکٹرانو تا چرد دستر کی بندیش کو رب العالمین چرد دستر کی نبندی سوکی نشی بندا اور چی آگا ربی کلا ورلہ بندی کی کنا میشہ دی دنیا نبوزی نوی سوک نیچی کولاوی کی ورلہ بلکہ میشہ دا تک خوب پرید دنیا نوگوٹا خبر ہے چی اللہ پہ خوب را ولی نو دیسی سنی چی ردن دا خوب و تختی سی چی وسکاو پلانیشی وسکاو او لگ دا مخ وینزاو او لگ سات لبا برابر شی خوب بیا با بی خوب رازی در اللہ طاقت الحمدللہ اللذی عافانی فی جسدی ورد علی روحی او اغزات تجز ما روحی روا پسکر وَأَذِنَ لِي بِذِكْرِهِ او دخبل یاد دا پار توفیق راکو پا دی شکر دا اللہ ویستا پا کار دی چستا پا جون کی او رز زیادت شو دا اللہ دا عبادت تا پار مزدوری نوی اما اگو دنیا والا خودیتا با خوش آلے گئی جی او رز بلا زیادت شو تنخواہ سبرخ با والو یا با دیاری والو
نه نه خوشحالی داده چی یه ورځ بله تا ته میلاو شو د توبې ویستو دپاره او یه ورځ بله تا ته میلاو شو د منځونو تلاوتونو دپاره. نو دا دعا چا ته یاده ده؟ څوک به ووایي؟ بارك الله فيك هارون سيب دي ملگرون تکره دعاگانو بباب کی او دي مستازو بجان انسان دي وره سب سر که خودی بلسه ندی خودی که دماغ دي بگه زمان دي پشان دي ما مدرسان نور سدی بکی لگوولی زمان پشان دي کجو سره شوق ساتی او دي علماء تو ورده قرآن و تیادی و بزرگاو حدیثونا و دو علماء و قوال پلکاو حدیثونا او دو علماء و قوال او فتاوی او پلان علم یعنی یو علم بزرگا لمخ که مولی دوی دی دیسی و اگر دیسی و او دا داوی لو دا دیسی نبزن پشن انسان هندی و کوشیش کرده محنتی کرده شوق و زوق و دماغ ما ابل روزوی دماغ مثال دسته ده کوپنه ای ده چه سمره استعماله غطی یو چه سمره ساته خرابی یعنی که چه ده سوچی چه زمان نیوی ساته لی ده بل نی خراب پو نو ده چه سمره نی استعماله نو کمزوری کی ما شوم تا گوری نه چه کل سبق تا داخل که دینی که دنیاوی اوله کی نو دے پا خبر نپوی رو رو دے سوچ شروع کی نو ہر خبری تا گوری نو دماغ استعمالی نو رو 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 سش پوش بولی دماغ استعمال کنو گنا مخ کی دا پا دی خبر دماغ نو استعمال کری و چی سم روز دے مخ کی روان دے تعلیمی مراحلو کی دے دا دماغ زیادی کی بیتا اللہ گھٹ سڑے جوڑ کی نو استعمالی کئی دا اللہ را دین دا پارا دا دنیاوی فوائدو دا پارا دیس را ختم شو آگا اسکار و دعاگانی چاگر سس را تعلق ساتی دا خوب سرا اوز گورا دا خوب سرا مکمل اسکار و دعاگانی چی منگوی لی اسی دا بشمار کچی سو دیا و دا گورو جی تاوستا بسویا دیس تاوستا زن لبی سو چکی سلام صفحه چی کما دا یوه دوا دری سلور پینزه شپگ و ات نه لس یولس دولس دیارلس سوارلس پینزلس شپارس ولس اتلس نولس شل یویش دویش دیریش سلیریش پینزیش شپگیش ویش اتیش دوکم دیرش اذکار و دعا دانی دی امید دی انشاءاللہ تا اس طور پر که کنور سنی دی لس پینزیل اس بچرت تری نی اینا یہ سڑے و مات دوی تی لس پینزیل اس بکم وڑے منگ ٹھول یا دو لس پینزیل اس دی سو گرانی کنی دی يسو كي يدي أغي يدوليشي وسويت الأدعية والأذكار عند الطهارة ده الطهارة تحسل أولو بوخك دعاقاني واسكار زكا سلمان فارسي رضي الله عنه ورزيو كتابيوي أهل كتابك وكافر وتوي ویستاسو رسول تاسو دارس خوری دی آقا و توی دایراتم خوری دی چاو دسمات بسنگی نوری مسئلی خبری دا دایراتم خوری چاو دسمات بسه طریقه کوی داو دسماتی سا عذاب دی سا خبری ایسر تعلق ساتی یو یو خبری منتا خوری او ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی که پاسمان کی او کوترا یو مرغی اوڑی روڑی کنه نو دغه باره کې موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه خبره کړې ده نه ده پرې خو دې خبره نو
اذکار شتی په دې شریعت کې د طهارت په وخت کې کله انسان اودس ماتی کوي یا د اودس ماتی ځي ته ورننوځي یا روزي اودس شردم کوي اودس شردم نه بعد اودس نور مقامات نو اوس هغه اذکار او دعاګانې تا له راوړي او ستا دپاره یې راوړي ولې راوړي چې یاد یې کړي موږ سره ډېرو علماو او ملګرو رابطه کړې چې دا کتابونه موږ دا زموږ د کتاب یادوي چې دا په مدرسه کې په بعضو نورو ځایونو کې وي دا موږ ماشومانانو ته شروع کړي یادوي زنانې یادوي په کورونو کې موږ ته خبره رسېدلې زنانه بنا دعاګانې یادوي نو موږ له سي چلی چې موږ یې نشو یادولی نشو یادولی یادولی شو او تا ته دا چا نه دي ویلي چې ته دا ټول یاد که په یو ځای او دسې دي کولی شوا کیدای شي کړي دي لکه نن چې دې دې هفته کې کوم اذکار وویلی شو یعنی زیات نه زیات چې اذکار درس کې وویلی شي دعاګانې څو به وویلی شي بس تاسو وایئ زیات نه زیات شپږ اووه اته که په دې اوو ورځو کې روان هفتې پورې دا اته اذکار یې داسې ګرا خو نه شي ها یو نیم ذکر به کدیسې راشي چې هغه ناشنه یو لږوږه دي ای وخ وایي نور خو دا اذکارو کې اکثر هغه الفاظ دي چې هغه عام مسلمانانو ته معلوم وي خو صرف ترتیب یادول پکار وي چې دسې دسې به وي او که د سره دا اووه یادي نه کوي او شپږ یادي نه کوي ته په دې پوره هفته کې دوه دعاګانې یادي کوي دا خو ګټه خبره نو وایي چې د اودس ماتي په وخت دعاګانې نو پای کولنی قسم رازی بیت الخلا تا دا دنکی دو پا وقت دعا بیت الخلا خلا خالی زی تولکی یعنی پخواب خلق وسم بازو علاقو که خلق او دسماتی دا پارا چرت جی خالی زی تا فضا تا وزی او بازو علماوی دیتا الخلا پا دیولکی گیز که چی انسان پا کزان خالی کی دا گندگی ناولنی دعا عن أنس رضي الله عن أنس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء رسول صلى الله عليه وسلم تبكلا أو دسماتي زيتا دنكي أو دسماتي زيتا دنكي دو قال ندابوي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث لألا زبناغ وعلم بتاسرة دنارينا أو زنانا بليتو شيطاناننا نارینا او زنانا پلیتو شیطانانو نا اولی دیتن که اولی دا دعا ہوئی دا وزی که شیطان راجی مکی دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑا امام ترمیزی امام نسائی تو روڑا نور حدیثونو که دا خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دا چی دا دلانبلو دا زینا دا دسماتی دا زینا دلتا شیطان راجی مکی شیطان هر گنده زکی گا ځکه تادی به کې د راوتو راوتو کې به تادی کې چې څومره زر راوتی شي بس بهکې دننه سګرټ اسکي او نشې کې او موبایل ګوري بې شرمه خلک دي یو سړی د ګندګۍ په ځي کې ناست دی د مرګ هم څه پته نه لګي دا ځای د ګندګۍ دی بین دی بدبو ده ګندګي ده نجاست دی پلیتوالی دی لوجی اللہ سر ضرورت خبر ایک آو بلکو دا منگا اوری دلی مامی اسو زینو که اوری دلو دی بازو جمعتونو سر او دسماتی رو پارا دا مامون چی دی تورگلو نبایی که خبری شروع کی حیاء بکاری انسان دی نو دا زید شیطانانو در جمع که دو دی دلتا سوک دڑی نلگی چلتا بس ری ڈڑا لگا اولی او ناس بی لگا او دا انگریزان دی دوی اگا نور اگا او دسماتی اگا کموڈی جوڑی کلی اگا کرسی جی کن دا دوی رویستی نو پا دی با ڈڑا لگا اولی کتاب بوئی با اخبار خبرونو ٹیمی دا گئی نو لابی اخوام دا قوم دیو حقیقت تی دا قوم دا ترقی سوچ کی زی کتاب بوئی نو چیز مگا پا موبیل کی گوری سگوری دا اخو انگریزان دیکھ شک نہیں چی انگریزان
دنیوي علوم کې زمونږ نه مخکې دي. او ناشنا قوم دی که نه ما مخکې ورځو کې سوچ کوو ورک شوی څیز لټوي دغه قوم. هر شی چې د دوی نه پناه وي نو دوی کوشش کوي چې دا ولټو. دریابونو ته دوی کوزیږي، د غرونو څوکو ته دوی خیږي، د دنیا آخرنۍ سره دوی منګی معلوموو، سپوږمۍ ته دوی منګه خیجو، پلانې کار موږ کوو، پلانې او موږ ډډې لګولي دي. صرف ډوډۍ وخوره، ویده کېږه او داسې ماتې لده. نو دا ځای د راجمع کېدو د شیطانانو دی، دلته یې څومره تعدي کې هغه وکړه. دویمه دعا دې سره د ادب یاد کې دا کتاب د اذکارو دی، ځکه موږ مکمل ادب نه ذکر کوو. چې کله بیت الخلا ته ورننوځې او داسې ماتې ځي ته نو ګسک په به مخکې کې، ځکه چې ته د یو داسې ځي نه داسې ځي ته روان یې چې هغه د دغه ځي نه غوره نه دی. یعنې بیت الخلا نه د بهر ځای د بیت الخلا نه څه دی غوره دی، نو ګسک په مخکې کې چې راوځي بیا خیق په ځکه چې ته غوره ځي ته راوځي. نو دا به ووایه اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. په پیخ د با سره خبث او دا دې سیم صحیح دی. اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث چې با باندې سکون راولي، دا هم صحیح دی. دویمه دعا عن زید بن ارقم رضی الله عن زید بن ارقم وایي، او دا حدیث امام ابو داود راوړی، امام نسائی راوړی، امام احمد هم راوړی. ورسول صلى الله عليه وسلم دا خبره کوله چې ان هذه الحشوش محتضره، يقينا دي زينته شيطانان حاضريږي، دي زينته شيطانان حاضري. لك لك سات ما کې جوز ما تاسو دلته شيطانان راځي مکی. فاذا اتى احدكم الخلاء، نو کله چې تاسو کې یو کس راشي بیت الخلاء ته ورننوځي، فليقل نو دا دي وي أعوذ بالله من الخبث والخبائث. لپناني سم پالا پوری نارینا و زنانا پوری تو شیطانا هم. نو دا ذکرون دا غولنی پشانده، صرف فرق پا کده اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث أو أعوذ بالله من الخبث والخبائث، ار يو چه ويسه يجي. بياوی چه بيت الخلان درا وطوب وقت دعا عائشة رضي الله عنها روايته امام بخاري روايته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الخلاء قال غفرانك. رسول صلى الله عليه وسلم جبكر بيت الخلاء روايته نوي غفرانك إلا استاد بخاني طلب غاريما. يو دقا ذكر مشهور ده من ذكر كده ده كم يو نامرا راوتو مدو ایتا اشتور خیر خیریت تے ماشاءاللہ بارک اللہ فیک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی. رسول خبر دا گو رجی سریت دا مشہوری دعا گانی نہیں آجی دا ذکر ما ذکر کڑے دلتا ندا اخرات یاد دی لیکن جسا ندی کم زور ہے. اگر که بعض علماء وی سند سنسه سی کرده نگه سو که وی انشاءالله سحرج بکی نیش تو خود سندی دوم را مضبوط نده، او دا گنجایش چی بکشتین دام دیده لیسی بعض محدثین دا سند سنسه سی که سنسه. ندلت دوی چی غفرانک یا اللہ استا بخانه بارا دا حکمت منگ زکر کرده نور برسونه کش دلت دا بخانه سکارده. رفع الله قدرك یو جواب داده، یو جواب داده وی دیده بخنه پا دی غواری زکر چی دی پا دی او دسماتی پا زکر اللہ دی زکر نا بنو نوسو یا اللہ بخنه غوارم چی زکر مستانه دیکنه. دوی موجه زادک اللہ علما، اللہ استا علم کی اضافه واجه را باز ملگری ما شاء الله دیر تکڑی تھی دا مگ ذکر کڑی ہو دا خبرہ چی دبانی بوجو اگا بوج دیدن کم شو
ډکو میچازو تشو میچازو نو ده ته د ګناونو بوج را یاد شو. نو یا الله څنګه چې دې رانه هغه بوج کم کو نو اوس رانه کم که بوج د ګناونو، ځکه دلته یو غفرانک تنبیه د غسل کولو نه مخکې یا د غسل په دوران کې او یا د غسل نه وروستو هیڅ یو دعا ثابته نه ده. یاد یې کوي ګرانه مسله ده، صرف پښتو کې ده. څه ده؟ تاسو څه واورېدو؟ څه مسله ده؟ د غسل نه مخکې دوران کې وروستو دعا نشته، الا بعض علما صرف دا خبره ذکر کوي چې اوله کې بسم الله ویلې. دا د بعض علما رایه ده، قیاس کوي په څه باندې؟ په اودس باندې. نور دې لپاره اذکار او دعاګانې نشتې. ها اوس وي د اودس دعاګانې، اودس چاردام. د اودس په شروع کې دعا دا روایت امام ابن ماجه راوړی دی، شیخ الباني ورته حسن ویلی دی. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلى الله عليه وسلم دا خبر كريوا لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. كم إنسان چه داو دس نمخ كي بسم الله ونويلا نو داقا ودس ونشو نو چه كلا ودس چاردام شروع كيسا بوي بسم الله بوي. او کله چا نه هېره چې وی نه وایي نو اودس یې صحیح دی، په هېر سره الله رانیونه کوي. اگر که بعض علما وایي چې دا حدیث کمزوری دی نو وایي بسم الله ویل مستحب دی، او بعض وایي چې نه دا حدیث صحیح دی حسن درجه کې دی نو دا ویل لازم دی، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې نه کېږي. نو احتیاط څه کې شو چې د اختلاف نه وځو؟ ویې وایه، ځکه چې تا ووی نو د دواړو رای مطابق ستا اودس صحیح دی. او چې دې ونه وي د دې دویم قول مطابق ستا اودس صحیح نه دی، نو اختلاف نه وځو. بسم الله ووایه، دې کې څه ټیم لګي؟ بسم الله دا ذکر ثابت دی. اوس وایي تنبیه یادونه درته کوي، دا اودس نه مخکې د نیت مروج الفاظ ویل نویتو ان اتوضا په هیڅ صحیح حدیث سره ثابت نه دي. د نیت ځای چې دی هغه زړه دی، نیت د زړه ارادې ته وایي، نیت د زړه ارادې ته وایي. دا اودس ته نیت چاته معلوم دی؟ اودس شردان نه مخکې بعض خلک نیت په جو باندې وایي، نو دا نشتی. د یو عبادت لپاره نیت په جبه باندې نشته، د یو عبادت لپاره نیت د زړه سره تعلق ساتي، دې کار د دغه سره نه دی، د جبې سره. بله دا چې ته چې دا اودس ماتې ځي ته ورلې، بیا دا اودس چاردام ځیله رالې، اوبه دې کولا وکړې، لوټه دې راواغسته، اوس څه لپاره لېږي؟ اودس کوي که نه؟ دا نیت نه دی، دغه نیت شو. نو په خوله باندې وایي چې ما نیت کړی دی او زه اودس کوم، نو دا یو تنبیه. د اودس کولو نه بعد دعاګانې، د دې نه څه مسله تاسو ته معلومه شوه؟ بارک الله فیک، چې د اودس په منځ کې دعاګانې نشتې. لکه بعضو خلکو د سر لپاره جدا دعا وایي، د لاسونو لپاره جدا وایي، خپو لپاره چاته یادې دي؟ الله سينزل وسره نور سي زاف بك شو يخلا او فوز او خلي دي جوراج ما تخري جدا غنانا وسات او دا دشتي بس خلکو مروج کړي دي
ازان نرويستي دو بديس دعاء او ذكر در رسول صلى الله عليه وسلم نيسابت داودس كولنا داودس كولنا بعد دعاء غاني واسكار اولني دعاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم دا خبر كده دا من توضأ فأحسن الوضوء چي چاو دسوكو او او دسي پا خيستة طريقه سر بوراكو خيستة طريقه سر او دستو دا رسول صلى الله عليه وسلم پا طريقه اوكو دا خيستة او دست چي چاو دسوكو او او دسي پا خيستة طريقه سر اوكو ثم قال بيوي بيوي سمت لبشو او دستو ورستو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أو بعض رواياتني كوسر بيتك زيادتي نعم نقاق روايات رواياتي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين يا الله وقرز وما دتوبو بيستنكنا او وگرز وما دا پاکو خلقنا فزیلت تگورا فوتحت له ثمانیت ابواب الجنة دا جنت ات دروازی بو تکولوش يدخل من ایها شا چی با کم دروازه ورننوزی دے ورننووتیش دا امام ترمیدی امام نسائی راولی دا ذکر کم انشاءاللہ توستی آئی دی سدے دلتا دا خبر یاد کی یاد بل دویم دعا بو بلائن بات بلا خبر دویم دعا نبی سید القدری رضی اللہ ابو سید القدری روایت تے او دا روایت امام حاکم را وڑے دی امام نسائیم را وڑے دی دی روایت کی دی چی ابو سعید الخدری وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داویلی دی من توضع چاچا ودسو کو فقالا و بیوی سبحانک اللہم و بحمدک یا اللہ پاکی دا تالرہ سرد صفتون و دستائین استان اشہدو اللہ الہ الا انت زگویکم چی نشتی اقدار دا بندگی مگر صرفتا استغفرك واتوب اليك استانا بخنا قوالا ممتاز توبو بس ده هو مختصر ذكر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك كتب في رق ندا ذكر بيو قاغز كي ولي كريش ثم طبع بطابع دا بيو قاغز كي ولي كريشي او بے پی او مہرو علیش فلم یکسر الی یوم القیامة نبیدا نکولوی گی مگر پورز دا قیامات حال تبوری کولوی دی بدلو ملاوی گی دوم را قیامتی ذکر دے جدا پی او پانکی بن کریش او بے دیبانی مہرو علیش او بے بدا کولوی گی دا قیامت پورز چکر رب العزت اجازت ورکی وسوی تنبیه وی پا او دس که ده هر اندام ده پارا جدا جدا دعاگانی ویل پس ای حدیثو که نیلی ثابت ده خبری بنکو ده گره جاہلانو خبری دی نو دی کسی دی که سڑے ذکر ہوئی که ده خبر منگ شروع کرده خود دین طول لردده وڑی شو ایچ چا تو بینی شو ویلی چستا ده کار سده غلط تیز که جواب پر اتاگو جی دی کسی دی دی کسی دی خود ورکات منزی زیاد کو مازیگر سلورو دشپک کو دی کسی دی خیر دیر شو دم آخام اگا با ادری کو دری نورو نجوداو یو آگایم سلورو کو دی کسی دی نو طور قیسه گڑا وڑا شو شریعت کی دا خبر دی چیز اللہ سوی دا اللہ رسول سوی دا کسی بکنی چلی گی جی خیر دی خیر دا دا اللہ و دا اللہ دا رسول بخبر کی نو دا هر اندام دا پارا جدا جدا دعاگانی دا صحیح حدیثونو کی نئی ثابت بلا خبر
او دغشان دا ودس نه ورستو اسمان ته ګوتو چتول یا بر اسمان ته قتل پسې حدیث کې نه ثابت لکه بعض کسان چې کله دغه دعا وي شب ولا اله الا الله ګوتو یې سوچته کړي اسمان ته ګوري دې بار کې صحیح حدیثونه نشته بل دا فائدو سره یاد کی اسی فائدې لپاره دا خبر کو چې دا او د سردا منس کې خبري کول غوره نه دي خو جایز دي ولی غوره نه دي دا مسله موږ ذکر کړی وو هر مسله موږ الحمدلله اکثر ذکر کړی ولی غوره نه دي خبرو سره بس وشي عقل و استعمال کې خبرو سره بس وشي نو دومره خو سوچ پې کوئ که نه هسې خپل یو سوچ پې کوئ جواب ورکوئ کله چې سړی په خبرو کې مصروفه شي نو کیدای شي اودس کې د کوتاهي راشي نو ښه دا ده چې ته خبرې نه کوې او توجه ساتي توجه وساتي په دې خپل اودس چاردام باندې خبرو کې مصروفه شو نو بیا به دنه دا ګډوډ شي کیدای شي او نور خبرې کول جایز دي ثابت دي چې بعضو موقعو باندې رسول صلی الله علیه وسلم خبرې کړې دي او دغشان د سلف صالحینونه خو داسې عامې خبرې سړی پهې ګپ شپ لګوي او یو شی بل شی دي نه ډډه کول پکار دي عبادت دی چې دا عبادت په صحیح طریقې سره وشي او دا خبره غلطه ده چې د غسل په دوران کې یا د اودس چردم دوران کې خبرې حرام دي غلطه بلکې غسل دوران کې هم خبرې جایز دي دا غسل په دوران کې خبرې جایز او په دې موږ دلایل بیان کړي په نورو درسونو کې نو په دې باندې به اکتفا وکړو ځکه چې بیا ادعیه و اذکار المسجد شروع کیږي هغه دعاګانې او اذکار چې هغه د جومات سره تعلق ساتي نو په دې سره الحمدلله موږ دوه قسمه اذکار او دعاګانې ختم کړو کم کم د خوب او د طهارت خوب او طهارت چې کله خوب ویلی شي نو په خوب کې ډېر قسمه دعاګانې دي او چې کله طهارت ویلی شي نو طهارت کې به قسمه قسم دعاګانې دي نو الحمدلله دا دواړه خبرې هغه د الله په توفیق سره سرته ورسېدي او الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.